وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. ستړی مشهور مننه. خیر اوسې. د انفریز اواز کوم د اواز مې ډبل راځي. اگر که مونږ که د تاسو لایف ته راسو که رانسو په مونږ باندې د پنجابي مهر لګېدلی ده. مونږ که د خپل ملک د دفاع خبره کوو، مونږ د اشغال خبره کوو، مونږ د امریکایانو د وتلو خبره کوو، مونږ په افغانستان کې د ظلم او د وحشت خلاف خبره کوو، مونږ وایو چې ناټو امریکایان دلته ظلم کوي، نو په مونږ باندې ټاپه لګېدلې د اروپایي سکشویانو تا ته د دیوالي. هغه څوک چې سوسیال ته ناست دی په اروپا کې افغانستان ته له ډار نه راتللی نسي، دلته د مونږ سرښندنې، د مونږ ویاړونه، د مونږ قربانۍ بل چاته منسوبوي. هغه څوک چې د احمدشاه بابا په تاریخ باندې نن ویاړ کوي، زه هغوی ته اعلان کوم لرې نه ده چې سبا د طالبانو په قربانۍ هم د تاسو بچیانو ویاړ وکړي. د تاسو بچي په زغرده دا ووایي چې داسې یو څوک په افغانستان کې و چې 48 ملکونه یې په ګونډو کړل، داسې یو څوک په افغانستان کې و چې د افغانانو له نواميسو نه یې دفاع وکړله، داسې یو څوک و چې په افغانستان کې قرآن کریم په ډزو ویشتل کېده او هغوی سینو نه بمونه وتړل، له دې کتاب نه یې دفاع وکړه. داسې یو څوک په افغانستان کې و چې د وا معتصما غږونه چېږېدل او دوی د هغه غږ واورېده او سینو پورې بمونه تړل، د امریکایانو په بیسونو باندې ننوتل. خو متاسفانه د موږ ټولو قربانیو ته په دې چې دا د پنجاب خلک دي. زه وایم شاباس دی که د پنجاب خلک دي که د هر چا خلک دي، تاسو باید ټیکري په سر کوئ، بنګړي واچوئ چې پنجابیان د ارګ دروازو ته در رسېدل. د شرم خبره ده چې د خپل ورونو دوی ځانو ته افغانان وایي، د لر پښتنو ته ګلخانان وایي. زه وایم تر تاسو بې غیرته خلک، تر تاسو بې وجدانه خلک په ټوله نړۍ کې نسته چې زه سینې پورې بم تړم، خپل د ناموس دفاع کوم. زه مجبور یم، زه نور وسایل نه لرم، زه د 55 په مقابل کې اسلحه نه لرم، زه د بمونو د مور ضد نه لرم، زه ډرون نه لرم. زه مجبوره چې له خپل خواږه وجود نه بمونه وتړم، د امریکانو په بیس ورسم. زه چې خپل د وجود په غوښو باندې دفاع کوم، زه پنجابی یم. ته چې د اروپایانو سوسیالو ته ناست یې، ته افغانه یې. ته چې هلته سپي مینځې، ته نر افغان یې. زه چې خپل وطن کې په خپل خاوره کې خپل له ناموس نه دفاع کوم، د دې ایمانو په باندې غرو ته جګ شوی یم، خپل بچي مې پرېښي، کور مې پرېښی ده. شپه او ورځ په کلي کې جای نه لرم، په کور کې جای نه لرم، په جومات کې جای نه لرم. په خپل وطن کې دغه امریکایان راغلي، مونږ یې له کوره لرې کړي یو، مونږ یې مسافر کړي یو. دوی ته د ما د کور اجازه چا ورکړې چې د ما دروازې ماتوي امریکایان؟ د ما په بام باندې راخیږي، د ما انګړ ته امریکایان شین سترګې ځناور راکوزېږي. دا اجازه امریکایانو ته چا ورکړې ده؟ په کوم قانون د دنیا کې ده چې یو څوک دې د ما انګړ ته راسي، د ما د زنانو تر مخ د ما لاسونه شاته وتړي او زندان ته مې دې بوځي؟ د دنیا په کوم قانون کې ده؟ زه دغه دیموکراتانو ته وایم، زه دغه د اروپا ټولو خلکو ته وایم، زه اقوام متحده ته وایم چې دغه ظلم چې موږ سره کېږي ولې پرې سترګې پټې شوي دي؟ پرون د طالب ته تروریست ویلې، نن له طالب سره په یو میز باندې ناست دی، د صلح او د امن ضمانتونه ترې غواړي چې ما پسې امریکا ته رانه شي. تا دلته کوم ظلمونه که؟ تا د ټولو نه غټ بم په افغانستان کې استعمال که، تا د موږ جوماتونه وران کړه، تا د موږ حافظان د قرآن په وینو ولمبول، تا مدرسې بمبار کړلې، تا ودونه بمبار کړه، تا 2 کلن او 3 کلن ماشوم ته کرنیل او جرنیل د پاکستان ویلې. همدا انصاف موږ ته اقوام متحده راکړه، همدې ته دیموکراسي وایي، همدې ته ازادي وایي. وختي چې زه د تا لایف ته راځم، د پاکستانیانو لایف ته مه ځه. زه خو چې د تاسو لایف ته راسم، ای د اروپا سکشویانو، ما ته کنځلې کوئ، ما ته ناموس گفته بد وایه، ما ته د پنجاب غلام وایه. زه به هغه جي ته ځم چې د ما عزت وي، زه به هغه جي نه خپل غږ اوچتوم چې د ما غږ اوري، ما ته د ما اواز خلکو ته رسوي. تا مجبوره کړم چې زه د بل چا کور ته ورسم، تا مجبوره کړم چې زه پنجابي ته لاس ونیسم. ولې د ما تر څنګ نه درېږې؟ ولې دغه وحشي امریکایان چې په افغانستان کې ظلم کوي، وحشت کوي، د موږ کورونه یې وران کړل، ولې د دوی په مقابل کې نه راسره درېږې؟ ولې د زه د ټولې نړۍ کفارو ته یوازې پرېښودلم؟ دغه دین، دغه قرآن کریم چې پرون امریکایانو په بګرام کې سوری که په مرمیو باندې، دا تانا د دې دفاع په طالب باندې فرض ده که د نړۍ په ټولو مسلمانانو باندې؟ زه د عرب شیخانو ته وایم، امریکایان څومره ظلم وکړي
چې دلته تاسو جهاد فرض وګڼئ. امریکایان څومره وحشت وکړي چې د نړۍ مسلمانان له موږ سره ودرېږي. دغه د موږ برحقه داعیه، دغه اسلحه چې د امریکایانو په خلاف موږ جګه کړې ده، موږ مجبور سوي یو دې ته. د موږ په ملک 48 ملکونو یرغال کړی، د موږ کورونه او جوماتونه یې وران کړه. زه په خپل ملک کې په خپل کور کې پردی یم. د نړۍ کفارو، تاسو چې پرون په کبر او تکبر افغانستان ته راغلی، تاسو طالبانو ته ترورستان ویلې. دوی به موږ ته څه ویلې؟ وایي تاسو دوه اپشنه لرئ، یا به مړه کېږئ یا به زندان ته ځئ. تسلیمي هم نه منله. دا د افغانانو قرباني وه، دا د هغه سرښندونکو مجاهدینو کارنامې وې چې امریکا دې ته مجبوره شوه چې نن طالب سره ناست ده، نن د صلحې خبرې کوي. امریکا په ملا ماته ده، ناټو دړې وړې ده. خو افسوس مې له اسلامي ملکونو او له مسلمانانو او له خپلو افغانانو نه راځي چې دې کفري طاقت ته یې مونږ یوازې پرېښودلو. اوس هم مونږ ته پیغورونه راکوي، اوس هم د ماجر په نوم مونږ یادوي. نور مونږ څه وکړو؟ یو وجود خدای ورکړی، خلکو ته هغه نه بمونه وتړل، خپل د ناموس دفاع یې وکړله. دغه قرآن کریم چې د رسول الله باندې نازل شوی ده، د ده دفاع په ټولو مسلمانانو فرض وه، خو د دې دفاع ته مونږ تنا طالب ورپرېښیو، تنا طالب هم ورته پرېښیو. دوی راغلل، ته به خبرې که نه، په سپي باندې دوی کلمه ولیکله. دوی حافظان دي قرآن کریمونه یې په لاس کې دستاربندي یې کوله، مورکۍ ورته په تمه وه چې نن به مې زوی راځي غاړه کې به ګلونه ورته اچوم. دستار فضیلت یې ده، هغه یې په وینو سور د مورکۍ مخې ته ولېږه. نور څومره ظلم وکړې؟ قرآن کریمونه د حافظان سره پراته وو. د دې دفاع تنا طالب ته پرېښه. ډېر د افسوس ځای ده، ډېر دردونه دي زموږ په زړه کې. د میډیا ازادي نشته چې موږ خپل غږ جګ کړو. د موږ په خولو باندې لابرټې په دې دیموکراتانو لګولې. دغه د بیان د ازادۍ په نامه چې راغلي دي، موږ غږ اوچتولو ته نه پرېږدی. د موږ بچي وژني چې موږ غږ جګ کړو. دا ترورستانو، دا دهشتګرۍ د پنجابي په نوم باندې ټول افغانستان په باروتو باندې وسوځوه. ورسه که نرې پنجابي سره جنګ کې په ډیورن لاین باندې ورسره ودرېږه، دې خواته فوجیان دي، خواته. خو ته دروغ وایې، ته منافق یې. پرون همدغه اشرف غني ښځې ځان سره راوستلې پاکستان ته. دا غلام نه ده، زه غلام مې. زه چې د پاکستان غلامي کوم، ولې د امریکا نه کوم؟ ولې شنې ډالرې نه اخلم؟ ولې په نیویارک کې عیش او عشرت نه کوم چې زه د پاکستان؟ خو زه غلامي نه کوم، زه غلام نه یم. زه د پلار غلامي نه کوم، نو د امریکا به څه وکړم؟ پلار مې ما ته وایي جهاد مه کوه، زه ورته امضې کومه، که کور کې مې پرېږدې که نه مې پرېږدې، زه سنګر ته ځم. زه د پلار خبره په دې لار کې نه منم، زه به د بل چا څه ومنم؟ قسم په خدای چې اسلامي نړۍ ټولو مسلمانانو ته وایم، تاسو رډ رډې کتل او په موږ باندې سره ورونه بادېدلې. تاسو مونږ ته کتل، دا ټولې دنیا مسلمانان او 42 ملکونو له تیارو له خولې نه اور بادېده او د افغانانو په سینو باندې د دوی مرمۍ سړېدلې. تاسو یې ننداره کوله. خو لله الحمد د الله تعالی په نصرت باندې همغه امریکا چې څوک یې بغیر اجازې او د سماټې نه نه تلل، همدغه طالبانو درته مات کړه. د ټولې نړۍ دنیاوالو ته مسلمانانو ته تبریکي وایم، امریکا نوره ماته ده، امریکا ختمه ده، ناټو دړې وړې ده. افغانستان نه به خامخا وځي. چې نه وځي، موږ داسې فدایان لرو، داسې زمري لرو، په زور یې باسوزارۍ نه ورته کوو، وچ په زور. موږ سره کابلي سکونه شته، موږ سره فدایان شته، موږ سره غازیان شته، موږ سره اتلان شته. موږ د هېڅ شي کمی نه لرو. امریکا که ته ایټم بم لرې، موږ فدایان لرو، موږ جذبه لرو، موږ امام لرو. راسه څومره زور چې درکې وې وهه چې سبا یې بیا ارماندو نه کې. مننه ټولو لیدونکو. السلام علیکم. اخره کې یو شعر درته وایم سکندر وروره، یو شعر وایي: جوګه نه د بزدل ځوان چې د چا یار شي، یا چې په سخته کې په کار شي، او چې لوړ سر د ازادۍ ګرځوی نه شي، داسې سر دې له تنو ځینې ګزار شي. او د بادرنګ په څېر به سر قلم قلم کړو، چې غماز مو څوک د ښکلي کابل جان شي. او د امارات مجاهدینو ته که د تا اجازه یو پیغام ورکوم.
د افغانستان د اسلامي امارت مجاهدینو او غازیانو ستاسو مرال بایللو دښمنانو نور جګړیز قدرت له لاسه ورکړی. حساس او بیدار اوسئ. خپل صفونه منظم کړئ چې د شر و فساد، کفر او الحاد، نړېدلې او ماتې او شرمېدلې امریکا آخرنۍ کوډلې او بیسونه له خاورو سره خاورې کړو. بپیش ای اردوی سربکف امارت اسلامی افغانستان، دشمنان دین و وطن را تعقیب کنید. نگذارید تا بار دیگر این ملت مؤمن و مجاهد را با بدبختی های غمانگیز روبرو سازند. سلام علیکم.